وروسته له هغه چې د افغانستان ولسمشر د اقلیمی بدلون په نړیوال کانفرنس کې د ګډون په هدف فرانسې ته ولاړ، د حکومت اجرایی رئیس وای محمد اشرف خانی به د دې کانفرنس په څنډه کې د پاکستان له صدر اعظم سره په دوه اړخیزه غونډه کې لیدنه وکړي. عبدالله عبدالله د دوشنبه په ورځ د وزیرانو شورا د غونډې په پیل کې وویل چې دا لیدنه د پاکستان د صدر اعظم په غوښتنه ترسره کیږي. چند روز قبل هیئتی از عوامی ملی پارتی و رهبران صوبه پشتونخوا خیبر پشتونخوا آمده بودن و اونا علاقمندی یا تقاضای صدر اعظم نواز شریف مبنی بر یک ملاقات در حاشیه کنفرانس اقلیم در پاریس مطرح کرده بودند که او تقاضا پذیرفته شد. احتمالاً ملاقات دو جانبه در اوج صورت بگیرد، ملاقات به تقاضای آقای نواز شریف صورت میگیره. که څه هم ښاغلی عبدالله ونویل چې د افغان ولسمشر او د پاکستان د صدر اعظم په دوه اړخیزه ناسته کې به په کومو مسایلو بحث وسي، خو له دې وړاندې د افغانستان د سولې عالي شورا یاد ملاقات ته په کتو هیله څرګنده کړې وه چې پاکستان به دا ځل د افغانستان د سولې لپاره په خپلو هڅو کې ژمن او صادق پاتې سي. د اشرف غنی او صدر اعظم نواز شریف دغه ملاقات وروسته له هغه کیږي چې د افغانستان او پاکستان اړیکې خړې پړې شوي او افغان چارواکو په پاکستان تور پورې کړ چې د افغان حکومت مخالفینو ته په خپل خاوره کې ځای ورکړی او له هغه ځایه د افغان حکومت پر ضد د جګړې اعلان کوي. تیرونی د خیبر پښتونخوا او بلوچستان د سیاستوالو یو پلاوی کابل ته راغلی وو او له ولسمشر غنی سره د ملاقات پر مهال د پاکستان د صدر اعظم د ملاقات غوښتنه مطرح کړه. ولسمشر یاد غوښتنې طلبای کوي او تیر شپه د یو پلاوی په مشرۍ د اقلیمی بدلون په نړیوال کانفرنس کې د ګډون په هدف چې د 180 هیوادونو مشران پکې ګډون کوي پاریس ته ولاړ. اجرایی رئیس وایي چې د اقلیم د بدلون په کانفرنس کې به د نړۍ د هوا د ګرموالي د مخنیوي په اړه تاریخي تصمیمونه ونیول سي او هیله یې څرګنده کړه چې په دې برخه کې د افغانستان په څیر هیوادونو سره هم د مرستو ژمنې وسي. د پلان له مخې افغان ولسمشر به په دغه شپږ ورځني سفر کې د دوشنبې په ورځ ناوخته ایټالیا ته، د سه شنبې په ورځ جرمني ته او په پای کې سویډن ته ولاړ سي. د سیاسي چارو افغان کارپوهان له نواز شریف او د اروپایي هیوادونو له چارواکو سره د ولسمشر غني ملاقاتونه ستونزو ته د حل او مرستې پیدا کولو په برخه کې مهم بولي. د چارو کارپو یونس فکور وایي دا چې د ناټو د وزیرانو غونډه جوړېدونکې ده، دا ډول ملاقاتونه ورته ګټور تمامېږي.